السلام علیکم ملګرو زما مسافرو مسلمانانو ورونو څنګه لخی برابر ان شاء الله امید لرم چې تاسو به ټول خ خ او الله پاکم ټول مر روغ او صحتمن او آباد ساته مونږ په سعودي عرب په ایریاس په آی رمال کې اوسېږو زمونږ دا ملګری د ډېر وخت داسې بیمار دی بادشاه حسین نوم یې دی تقریبا ووایه چې اوس د دې پیرا دوه دوه نیمې میاشتې وشوې چې بیمار دی د پیپړو مسله یې د زړه والونه یې بندیږي د معدې جراثیمې دی اکسیجن ته نه پاس کیږي او په ډېر هسپتالونو باندې موږ په ټول ایریاس کې داسې یو هسپتال مشتشفه نشته دی چې هغه مونږ پرېښودله کم از کم اته 9000 ریاله پرې رانه اوس ولګېده او په نوې ویزه باندې راغلی دی 14000 قرض پرې نور هم دی نو دا وخت دا جستر 22000 ریال قرضدار دی نو زمونږ دا ویډیو چې څومره خلک ګوري نو خدای مهرباني وکړئ مخې ته مزید تاسو شیر هم کوئ او چې څومره تاسو زمونږ سره هیلپ کولی شئ دا نمبر به تاسو له خپل درکو د الله تعالی د رضا دپاره دا ویډیو تاسو وګورئ زمونږ سره په دې بیماری کې په دې دغه کې زمونږ سره اخلاص او مدد وکړئ چې څه نه څه دومره وشي چې زه دلته ټکټ راوالم او پاکستان ته دا زه طلب کوم او دا مریض به تاسو سره په خپله باندې هم خبرې وکړي السلام علیکم تقریبا بیمار ختم کر پاکستان تھا نوکڑی پیسے کی پاکستان کی نہ ختم ہوئی یہ وجہ سعودی عرب کا اوس بیا تر ډیر بیمار یم زما ټول ملګرو ته درخواست دی زموږ څه مدد وکړي د چا څه دوا څه کیږي په څه طریقه باندې زموږ مدد وکړي او ما پاکستان ته راکړي زه پاکستان کې خپله دوایي وکړم الله پاک زما لپاره زه په ډیره کې پروت یم کاروبار نه شم کولی زما ماشومان بچي وي او تاسو ټول ملګرو ته زما درخواست دی زموږ سره څه مدد کول غواړي زما د موبایل نمبر دی 0598 50 697 نمبر پر تجیے پھر بھی ہم ہوئے ماں 0598 50 697 دادا والا موبائل نمبر دیں یہ نمبر دم سے رابطہ ہو گئی من گرو دا وسطہ سے مہربانی بھی دے انسانی ہمدردی دفارا دا مسلمان کو خاطر بن گئی ماں سر مدد ہو گئی میرا مننا سرا